دا وزیر خارجه نه دا تپوس تاسو کړه نو ما خپل نم دې غوښتي نم ورته ویلې دي نم ورته طلب کړې خو د برطانیې د کونسل لیټ نه اوسړی را چې دا مشان د برطانیې وزیر خارجه به راځي ستاسو مدرسه وینو جماعت ویني ما یې خیر دې دلته پار قسمه صحابیان راځي پادریان راځي راځي کله راځي د جمعې پر ورځ ما جمعې پر ورځ زموږ کلاسونه نه بله ورځ دی راشي وی نو سو مقرر شوی ده داسې ما ډېر تا سره ملاویږي ما زه جمعې پر ورځ مشغول یم څو وخت به راځي لس بجې ما زه خو تیاری کوم وی نه لس پنځه لس منټه به تانه علي ما ډېر ښه ځکه میلمه که د دښمنې هم دی ته عزت کې بے پسند ہے زمون دا فوج مشران مارل پولیس والا چھو دا مشان پرازی مائے لے آخر تی سیکوٹی مسئلہ مائے دن میں زمون طالبان چاہتا سنوئی دا بار غم تاس ہوتے آگئی دا نر بچو کیوں سے رکو نا ورطا بن کیوں او خلقی پا غم اختا کرو بے ما ہوتے کم دے لے برا دی وستا کمرے لے بے زمان مرگر وستا کمرے کی خوک رازی اگر کوٹ پتیوں کی آوز تو خوب از مکہ ناس تینو کرسے اگر پکی نشتا بار بار ٹینک جوڑ کو لوڑو کے مائے ڈیرا تھا دا دے ٹینک جوڑ کے بے اگر آگے ماں تیویلی پدی گیت پر آزی خدا وارا پدا گو رہا ہے نو آزم دا حافظان جماعتی ہوئی دا دا کمپیوٹر کلاس اسے پخپل دے کے ناس لو مائے راضی با آگے بے ماں سر ایس کلی میں شکل ماں دے مرگرو تبیلو زمون دا خکل پیغمبر آخری تعلیم دا دے دے وسیعت کرے دے واجیز الوحد وفد بنحو ما كنت اجيزهم چه دا بار قوم دا لراشی وفد راشی متاسب والا حدیه ورکوه لکا زچه ورکون دا دا اگو وسیعت ده دیکھ اسلام دا کل تعلیمات و قائنه ده او دشمن کافر سر من پخر دیا ملا دیگه یا واقع چه جنگی جنگ وقت بینشتا او که تعالا دا سفیر پہ حیثیت دا وزیر پہ حیثیت دا ملمہ پہ حیثیت راشنا عصد دے کے حجور پاک تبا کافران ناتل او جماعت کے لئے دے رکھر دیکھا دا اگو حجرہ نوا نو صفحہ یو زیر ایک اسم لارے جماعت کیا غیر نزیر جنگلہ راتا ہو دا پاگے با فقیران مسلمانان ام ناس کو او دبار چی کافران وفتونا براتل جرگی براتلے اب اٹھو جماعت کے دے رو او پخن وزارا پا او حضور پاک پہ دشپی تقسیم کے پہ صحابہ دا ڈوڑے دا پا لیکن اگلی سر اپنوں نے انتظام نو نما دے مرگلو تویہ لکا دا من دا خکل پہ اغمبر دا وسیعت دے چی دا بارنا وفر راشی سیزن سکر جی دلتا ار قسم سفیران نازی ناروے سفیرم یا بدر رضی مخکر آگلو او غطہ میرے اسلام دا او تم مرکا رو خاندل وی دا من ملک عیسائیت ختم دے مائے کہ عیسائی کی دل غواری اصلی من مسلمان شا ذکر مونی عیسیٰ علیہ السلام پا آغا صفت دیو چھ خدا ور کرے مجھے خاندل دتا میں وی اصلی عیسائیان منگائیو تا سنے مجھے خاندل مونی عیسیٰ علیہ السلام دا خدا خکل پیغمبر گنو دا کتاب خاون دے گنو دیور تا دا خدا زوی وی علیکہ خدا انوار نر دے گا خدا زوی خدا نر یاد خدا او عمر تا دا خدا زوی وی عمر تا دریم خدای ہوئی عمر تا پورا خدای ہوئی ناجیب خبر آنا مجھے دا دری یو دی یو دری ہوئی دا سے بول بول کبوئی نو آنو آگا نازمانو پخپلا ما اور تا قرآن شریف نو یاد کرے قرآنی بدا سوچ کرے ما ایسا حدیعہ پاکنو دا جو سار دران محکن تا رخیل پروتو دا ناویانو لقد قرآن شریف پرکے ما ایدا سشے اقاری سے مناسٹو مارے سے ہمیں دا قرآن شریف دیں اور دا انگریزے دے انگریزے تفسیر و ترجمہ اور پر اخیل کے بند دو لکہ ناویانو سر نبیت پوسو نکو ویتاسو دا حکومت امداد درکن کے قوم مانے نر حکومت نا یو پیسا من نالو دا سمرا خرچہ چکی دا قوم کئی مانے زمون مسلمانان پخپل دین عاشقان دی نو پخپل دین خرچ گئی نو دا طول پیسی دا دیندار خلق دی دا حکومت امداد نالو بیوی تاسو سکھا ہے مائی من دری سیزونا خیو تاسو تنبائیو زمون دا اسلام دا تعلیمات و خلاصہ در قدر دی حکول عقیدہ حکول عمل حکول اخلاق دا من دا خیو
من دهشت گردی نخل ناغوی نظام دا یقنی چه دهشت گردی نخل ما استاس یورپ کی پروپیگاندا دا اسلام کنا خدا تپوسو که چه دا دهشت گردی ونی کی گی من ده دی قائل نیو آن شریعت ده دی اجازت کئی خو یو سڑی دی جذباتی فیصلی استاس دا امریکی دا سیاست خلاف ذکر یو سڑی کنی چه دا ما کور تباشو ما شمان ایر آلا مرکر خزیر آلا مرکر آغاو ایزا پختل جنسو کم ورزا بی که دو دشمن چرگ مرکولش نمی مرکر تکلا قبائل کی کئی که دشمن باندور وست نی نو دا آغا غویم وجنی او دا آغا چرگم وجنی نو ما داستاسو دا امریکی او دا بش دا سیاست را دی عمل لی نو ما توج او ما ارتویستاسو دا برطانی معقول خلق او دا امریکی معقول خلق با پدر خفای دا بش پسی وی بلکل زم زم مخالف زکر برطانیہ کی صرف دا دی وزیر اعظم دا امریکی دا غم اور نور عام خلق دا مخالف نما عورتی دا کم ہے بے مورتوی اصلی عیسائیان من گئیو مبتغ کش بے نا او قرآن شریف میں پر رخیل کے ور کرے لاس کے میں ورنک رخیل کے بان اگر خپل سوی چه ور سرو آگی تا بیدا ویزه دا قرآن شریف ترجمه گورم پا انگریزه که او دا عیسی علیه السلام پا بارا که چه دا تاسوی نو دا سید دا ما کتلی دا قرآن شریف که نا ویزه دا انگریزه ترجمه گم اس پا تنده کسی دا پار را انگلی سر را دونه اما خدا پیشه خدا نا صورت حال دا بیا وی لا مسئول المطهر پرخیل کی مر کرے دو انگریزی ترجمہ مر کرے دو دا ہدایت پنیت مر کرے دا بن نبی بدن دا کافر بظاہر پاکی پلیتنی جمعہ تیدی و جنراکیم شی زمان مذہب دا دا احناف چی جمعہ تم را کیش بیت اللہ شریف تم کیش دا حضور جمعہ تم را کل دیر کافرانی چنی اولی دیر جماعت ستن پوری تلیلی دی نا جماعت تحبارا چستن پوری تلیلی خو جماعت ترانا نوات با سعودی عرب مذہب داری چی حرمین و شریفین و تیم پریدی و باقی جماعتون تزی مال تا بوردو میں لگی دلی دی چی سرین مکی تزی نو نو نیل باری و بورد لگی دلی چی دیز این باق ما غیر مسلم قدم نالی او دا مدینی منورین بار بودو میں لگی دلی دی دا دیو جن جزون دا غیر پاس نر آوری زکا جس کر قسم خلقی او لارم دا مدینی منورین کسو تبود تزی بار نو بار پا بار ایسا وکنی نوکلی رنگ بودو نا چی پا مدینی ورمش نوکا غیر مسلمی پکی